Assalamualaikum viewers. Munga nang maths class 7th start kau. Ai ki munga exercise 1.1 tarazu. Exercise 1.1 ki munga question number 1 de. Write the following in descriptive form. Then munga set form ki ora akade de che a is equal to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Da number ipki 10 number ipki likhi di. دا وسه ته دا په ډیسکرپټیو فارم کې ولیکي. ډیسکرپټیو فارم کومي بس دا ساده په هغه سیټ مونږه څه کې لیکو یو سنټنس فارم کې لیکو. سنټنس فارم کې لیکو نو دا وسري ا مونږه یو سیټ راکړي دا به کیسري دا 10 نیچرل نمبر مونږه راکړي مونږ ولیکو چې a is the set of first 10 natural numbers. بس دا جواب. b مونږه راکړي دي first 6 English alphabet راکړي دي. B is equal to A, B, C, D, E, F. دا موږ په descriptive form کې لیکو. موږ به څنګه لیکو؟ B is a set of first 6 English alphabets. بیا موږ C یو سیټ راکړی دی چې دا دی 2 4 6 8 10 پنځه نمبر یې راکړي موږ له پنځه. دا وایي په descriptive form کې ولیکئ. نو descriptive form کې اول به موږ ولیکو چې دا دیسو دا سری دا first 5 even numbers دي. first 5 even numbers چې موږ په descriptive form کې لیکو دا به سری C is a set of first 5 even numbers. بیا سری موږ لا question number 4 راکړی دی چې D is equal to 2 3 5 7 11 13 17 19. دا موږ لا 8 numbers راکړي دي. دا په descriptive form کې ولیکئ. اول به موږ ولیکو چې دې تعداد څومره دی. بیا اول به وګورو چې دا نیچرل نمبر دی کوم قسم نمبر دی. ایون نمبر دی، آډ نمبر دی، پرایم نمبر دی، کمپوزیټ نمبر دی، کوم نمبر دی. اوس دا سری دا فرست 8 پرایم نمبر دی. پرایم نمبر څه ته وایي؟ پرایم نمبر هغه نمبر ته وایي چې هغه په خپل ځان تقسیمیږي او په 1 تقسیمیږي. دا اته نمبر دی. دا سی set of D is a set of first 8 prime numbers. دا موږ سره exercise 1.1 کې question number 1 سال شو. اوس موږ next question ته راځو. question number 2 ته. question number 2 کې موږ ته وایي چې write the following sets in tabular form. موږ لا سو question یې راکړي دا موږ ته وایي په tabular form کې ولیکئ. په دې فارم کې دا موږ راکړي د set of first 5 multiples of 5 وایي first 5 multiples of 5 موږ ته ولیکئ. دا هغې set موږ ولیکئ. نو multiples of 5 C first 5 multiples of 5 C چې 5 پاړه شروع کړي او پنځه multiples یې ووایي. نو 5 10 15 20 25 داسې first 5 multiples of 5 دي. question number 2 کې موږ ته وایي چې the set of natural numbers between 10 and 20. between 10 and 20 مطلب دا دی چې 10 او 20 پکې شامل نه دی. په منځ کې natural numbers چې کوم دي هغې set ولیکئ. نو هغې له موږ نوم ورکړه چې دا یو B دی. B وله نوم ورکړه چې هغه څه 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 او 20 پکې شامل نه دي. د دې په منځ کې چې کوم نمبر دي. بیا موږ بل کوېسچن راکړی چې the set of the numbers of the days in a week. the set of the names of the days in a week. په ویک نو هغه موږ د منډې نه سټارټ کړو. C is equal to C ولې نوم ورکړو منډې ټیوزډے وینسډے تھرسډے فرایډے سیټرډے سنډے. بل کوېسچن کې موږ ته وایي the set of the positive even numbers less than 10. positive even number مطلب دا دی چې positive وي نیگیټیو نه. even numbers less than 10 دي. and هغه کوم دي 2 4 6 8. دا set D is equal to 2 4 6 8. دا موږ څه set دی first 4 شو یا less than 10 چې کوم even number دی positive even number less than 10 دا هغې موږ سره set دی. next question ته موږ راځو. question number 3 ته. question number 3 کې موږ ته وایي چې write the following sets in set builder form.
دا موږ سیټس راکړي دي دا موږ ته وایي چې په سیټ بلډر فارم کې موږ دا ولیکئ موږ له بنۍ چې کوم کوېسچن راکړی دی فرست پارټ نو A is equal to 1 2 3 up to so on 20 پورې دا موږ له څه نمبرز راکړي دي موږ ته څه وایي چې دا وایي په سیټ بلډر فارم کې ولیکئ نو سیټ بلډر فارم کې موږ څه لیکو چې A is equal to X such that X is a natural number داسې دی natural number less than or equal to 20 دا موږ څخه کوم یو سیټ دی دا موږ څخه A is equal to یو سیټ دی او series X belongs X such that X is a natural number less than or equal to 20 less than or equal to 20 دا موږ څخه natural number دی بل موږ راکړی سیټ A E I O U دا موږ B is equal to یو سیټ راکړی دی دا موږ څنګه لیکو B is equal to X such that X is a vowel دا موږ له یو سیټ راکړی دی چې واولز دي الفابیټس دي واول انګلیش الفابیټس دي چې کوم A E I O U دي ان هغه دي X such that X is a vowel number د هر یو سیټ کې موږ څه لیکو X such that X X such that X is a natural number less than or equal to 20 X such that X is a vowel obviously پېښور لاهور کراچي کوټه دا موږ د پاکستان د شهرونو نومونه راکړي دي چې کوم د کیپیټل دي د پروینسز کیپیټل دي ان هغه موږ راکړي دي دا موږ څنګه لیکو C is equal to X such that X is the capital of provinces of Pakistan بیا سری D یو سیټ موږ راکړی دی D is a set of odd numbers odd number یو سیټ راکړی دا موږ څه لیکو X such that X is an odd number دا کوېسچن موږ پوره شو exercise 1.1 اوس به موږ دینه پس exercise 1.2 به هم کوو exercise 1.3 به هم کوو موږ دا اوس میتھ کلاس 7 هم سټارټ کوو میتھ کلاس 6 هم سټارټ کوو او کلاس 9 ته موږ سټارټ کړی دی دا هسې موږ به سټپ بای سټپ ټول تقریبا بکونه به موږ سال کوو د هر یو پروینس والا چې کوم ټیکسټ بک دی لکه اوس دا KPK ټیکسټ بک موږ سال کوو پنجاب ټیکسټ بک او پیټرول بورډ دا ټول موږ سال کوو سټپ بای سټپ په موږ ټولې کوېسچنې کوو انشاءالله تاسو چینل سبسکرایب کړئ او که تاسو ته ویډیو لایک کوئ نو زموږ په لایک بټن باندې هم بټن پریس کړئ او ملګرو سره شیر کړئ نور کوم جونیئر دي هغوی سره هم شیر کړئ انشاءالله موږ به هر یو کوېسچن کوو سټپ بای سټپ به موږ ټول کوېسچن کوو